نو زه به ولې دې له ورکوم، ولې زما خپلې لوڼه نشته تور شری چې ما به هغې له دارو ورکوله، او دا بچي چې ما ته پاتې وو نو زه هم د خپو نه خراب یم ګرځېدی نه شم، بل مې ګرځوي. نو اوس د دوی خدمت په ما له څوک کوي، زه خو خپله هم نشم کولی دې بچو له، نو لوڼه مې دی به رانه واده شي. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو، علب خان شیرپوست تاسو په خدمت کې حاضر دی. ګرانو کتونکو، دا کومه زنانه چې سره د خپلو بچو ولاړه ده، ګل آباد سړیرو اوسېدونکې ده، او داسې ښکاري په دې وخت کې چې مړه شوه مړه شوه. د هغې غټه وجه دغه ده چې زموږ په دې معاشره کې بند برداشت کول دا ډېره ګرانه وي، او خو بند څوک برداشت کړي نو معاشره ورته بیا د شک په نظر ګوري چې یاره دوه کسه به په خپلو کې جګړې کوي، نو خو یوې ته نقصان ورسي نو په بلې خود به خود دعوه وي. خو په خاوند پکې ولې دعوه کېږي؟ نو دغه ځای کې یو ډېره لویه د لمخې خبره ده. ګرانو کتونکو، دې زنانه شپږ لوریانې دي، دوه یې زامن دي د دې خپل، بیا دا دوه ماشومان چې دي نو د دوی مور مړه شوې ده، د دوی د وینا مطابق چې زهر یې خوړلی دي، کور یې خوړلی دي، دلته یې خوړلی دي، پوسټمارټم کې چې کوم دی نو زهر هغه ثابت شوي دي، هغې نه مړه شوه. نو خو بیا هم څه خبره وه، نو په کار چې چا دعوه کوله چې دا دوه ماشومان یې بوتلی وي، نو ماشومان یې نه دي بوتلی، ماشومان د دې مور سره پاتې دي، یعنې د دې سره خوشحاله دي، د دې خاندان سره خوشحاله دي. اوس دې نن بیبیه کړې ده، دا دلته کې راغله ده دا زنانه، او خاوند دی چې کوم دی په موقع ګرفتار شوی دی، چونکې دوی دواړه ورسره هسپتال ته تللي، هغه ټیم نه ګرفتار دي. دا څنګه قصه شوې وه؟ دا مور د کوره راله او مور راته وایي چې دارو خوره، دا به زه پدوي وکړم. موږ بار کار مار کوو، دې نه نو خبر شوی چې موږ به ورلو، نو دا رکټ نه راپروتې وه، ما د اوچته کړه، دې له مو اوبه ورکړې، دا ما بیا هسپتال ته اوچته کړه. دا ته منې چې ته د خپلې لور ته ووایې چې دارو خوره، داسې وعدې کې، نو داسې به وشي؟ نو بس ما خو چېرته نه دي ویلې، هغې دا رخلې خلاصه وه چې مور راته وایي چې دارو خوره، مور پلار راته وایي چې دارو خوره، چې دا به زه پدوي وکړم. تا نه دي ویلې؟ یو بله مور داسې ویلي شي لور ته؟ بس نه شي ویلې، خو څه وکړو؟ نو په دې کور کې تشدد کېده، وخله ټکولم، بس مخکې به یې جګړې مګړې کولې وو، دا 5-6 میاشتې ما له داسې خدمت کړی چې داسې په خپله مور هم چاله ونه کړي، او خو خوشحاله وه ما سره، او په دغې ورځ هم جګړه نه وه هېڅ نو. خو دا مور د کوره راله، دی وی زما خېټه هم خرابه ده، په ما ټایم لګېدلي دي، بس بیا پې ما شپه تېره شوه، او په بل مازدیګر له پسې چلو شو. دا یې د خاوند په خوښه کړې وه؟ نو بس ما ته پته نه لګي، خو بس مونږ تلو راتلو، بس بیا دا ده وکړه. چېرته به تلې راتلې؟ د دوی کره. تا ورله په خپله کړې؟ نه ما ورله نه ده کړې، بس په خپله یې موقع برابر کړې وه، او زه ورغلې یم ورسره، او بس ما ته هم ښه نه دي کړی، سړي سړو ته یې ښه کړي، خو زه ورسره تللی وم، زه ته ورسره بیا نه وم تللی چې ده ته یې ښه کول. چې ده ته یې ښه کول نه وې تللی؟ نه. او د دې نه مخکې ورسره تللی وې، غوښتې دې وله وه؟ نه غوښتې مې م وله نه وه، نه مې ویلې، ورته به دوی دغه برابر کړو چې زه به یې بوتلم راوستم. نو دې دوران کې د دې د واده څونه موده شوه؟ نو دا زوی یې د 9 کالو لسمې روان دی، او دا لور یې د 3 کالو او 4 مې روان دی. د شپږو میاشتو کې لکه جګړې نه دي شوې، مخکې به کېدې؟ مخکې به یې کولې، دا 6 میاشتې دې جګړې نه دي کړې. تا سره به یې کولې؟ ما سره به هم کولې، خاوند سره به هم کولې، خو ما به ورته څه نه وی، ما وی بس دا لږه ته سرتېزه ربسي به، بس زما خور وه، زه اوس هم قرآن کوم، بیا هم کوم، 10 کاله پسې هم کوم. چې تاسو نه دي ما ورکړي؟ څه نه دي ورکړې، نه. خاوند ورکړي؟ نه خاوند هم نه دي ورکړې، هم قسم قرآن کوي، زما بچي هم کوي چې موږ ورته څه نه دي ورکړې. دغه زوی مې 4 میاشتو له تللی و، دی یې راوغوښتو، او زه دا واړه ماړه بچي را سره کورو، خاوند مې کور و، هغه دیګونو له سودا مودا دی تللی و چې رالو، دا بیماره وه. او د دې څونه موده شوه د واده؟ د مړي نن 3مه ورځ ده. ښه، نن یې 3مه ده؟ او نن یې 3مه وشوه. نن تا بیبیه وکړله، عدالت ته تللی وې؟ او خاوند یې جیل کې دی؟ څو لوریانې دې واده کړي؟ 4 مې واده کړي، دا 2 راسرې دي. یو دا ده، یو بله ده. د مور دوی به جګړې کولې؟ دوی به مخکې به جګړې کولې، اوس یې دا 6 میاشتې نه وې کړې. نو هسې څه کیدی شي چې لکه کور کې خو به خبرې کېږي، دې کور کې څه خوړلي وو که نه؟ نه کور کې نه خوړلې، دا چلته کې مور کره لاړه، د مور د کوره بیا راله، نو دا نو ټیک نه وه، دی چې راله نو دې مور ته مې ویل چې زما خېټه هم خرابه، دستونه راباندې لګېدلي دي، او الټۍ هم راته لګېدلي دي. نو بس چې څنګه سبا مازدیګر شو، په دې څه چلو شو، بس بیا چې د مور مې ولې اوبه ورکړې، نو دی ورته ویل چې دی مخ له لاس یې وړو، نو دا سمه یخه وه، نو د مور مې ورته ویل چې دا وهلې،
بس بیا چې پلار مې دغه نه راغی سودا نه راغی نو بس هغه بیا هسپتال ته بوتله. دا معذوره بچي دي دا معذوره زوی مې دی نو چې زه موبایلات ته شم نو دې غول میتیازې دی په کټ کې کوي دله ډوډۍ زه ورکوم دله اوبه زه ورکوم دی ګرځېدی نه شي نو د سره به زه څه کوم. هر قسمه تسلي کې قرآن قسم هر قسم له تسلي کوم قرآن قسم کوم ما سره مدد وشي چې دا ولې چې تا نه دی کړی. نه خاوند یې نه دی نه مې خاوند کړی و نه ما خاوند کړی دې دغه ټیم کې چېرته و؟ خاوند مې دغه ټیم کې سودا له تلو او دې زوی له مې دا زوی مې څلورو میاشتو ته لته او په مرکز کې ودلې پیسې وړي دي او موبایل یې وله وړی او 9 بجې هغه راغلی د ده نه. ستا د خاوند به څه کار کوو؟ زما را خاوند دیګونو کار کوي کور خپل دی کور خپل دی. ګرانو کتونکو د دوی د دې ټولو خبرو مقصد او مرام دا دی چې موږ سره د انصاف وشي. موږ هر قسمه تسلي خو په قرآن قسم یا د بچو په سر یا په کومه طریقه باندې دوی موږ د تسلي غواړي نو موږ ورته هغه شان تسلي ورکولی شو. خو د مور د خواښې یعنی د هغې د مور تا سره نه لګېدله یا خاوند سره نه لګېده یا د هغې سخره زه نه تلم راتلم مخکې به تلم راتلم بیا ما باندې راپورټ کړی و د مورې دوی جګړه کړې وه زما پرې خاوند یم راپورټ وکړو زما پرې زوی یم راپورټ وکړو په مې یم راپورټ کړی نو بس بیا پکې روغه وشوه نو دوی به تلل راتل دواړه ښځه خاوند او زه دا بچي مې نه تلو مینګه دا زوی به مې زه به م نه تلم دا نه ریکه میاشتې زه دې کره نیم تللی ما ته به یې وي په جواب کې به یې وي ته راشي هلته ډکه شي تشه شي او دلته را سره جګړې کې هسې به یې بس دیوال نه به یې راغشتې او په ما به یې پورې کولې. د چې مور ورته وایي چې ته زخر وخوره ځان مړه کړه نو لکه داسې حیران کن شان خبره ده چې هغې سره نه لګېده یا دا شپې له تلې وه که نه چې تلې 2 شپې وکړې هلته دې 2 شپې وکړې هلته دا بیا راله خو دا نه وه چا راوستله دا رور راوسته رور بوتل یم رور راموسته او مغرور یې راباندې راپورټ وکړو نه پلار مور یې کړی دی راباندې راپورټ. ګرانو کتونکو ډېره ګرانه ده خو د دې زنانه خبرو کې درغلي نشته چې وال ټکول یې کړي دي جګړې کړي دي د هغې ذکر یې وکړو چې یو ښځه بله ښځه برداشت کول دا ډېره ګرانه وي خو دا 5-6 میاشتې داسې وساتلو لکه د مور شانتې زما خدمت یې وکړو. اوس خدای خبر پولیس ته پکار دي چې کوم ځای کې درغلي ده او د زخرو نه واقعي مړه ده او که نه بل څه دغه دی خو د پوسټمارټم یې شوی دی چې زخر او شوی دی نو اول یې راته وی چې نه اټاټیک دی اوس پکې وی چې دغه دی نو زه به ولې دی له ورکوم ولې زما خپلې لوڼه نشته تور سره چې ما به هغې له دارو ورکوله او دا بچي چې ما ته پاتې وو نو زه هم د خپو نه خراب یم ګرځېدی نه شم بل مې ګرځئ نو اوس د دوی خدمت په ما له څوک کوي زه خو خپله هم نشم کولی دی بچو له نو لوڼه مې دی به رانه نو دونه و چې خدمت کو به یې خپلو بچو له کوو که ما له یې نه کوو که نه. بلکل ګرانو کتونکو داسې نشي کېدی دا معاشرې ته یو بل تصویر ښیي یعنې په دې معاشره کې ډېرو خلکو څلور ودونه کړي دي کور کې ښه ژوند کوي ضروري نه ده چې یاره موږ هم دغه خبره کوو چې یو ښځه بله ښځه نه برداشت کوي او د دې دا کمې خبرې چې دي نو دې کې سچایي ښکاري نو د دې صحیح تحقیقات پکار دي دی و چې ما ته د انصاف میلو شي زما نه خپله لوریانې پیدا دي او د دغې ټولو خبرو احساس ورسره شته دی او څه ټیمه پورې وي 10-12 کاله د هغې مو شو د دې هم دا د 8 بچي دي د هغې نه هم 2 بچي دي هغه دواړه بچیان دا یو لور او زوی چې کوم دی نو دا د دې مور سره دا خوا کې دي د 400 د پولیس نه تفتیش نه دا غوښتنه کوي چې دې کې د شفاف انکوایري وشي دې دپاره دا د درد ته راغلي د امید ساتو چې دې خبرو ته به توجه کړي غل او ساز څوک دي واقعي د زخرو نه مړله او که نه د